ها پرون مو درس ویلو پی سپیشل کې او تقریبا دا کوم آپشن چې د پی سپیشل وي یو څه پاتې وي یو څه هم ویلي نن بیا هغه نیمګړي کوم دغه چې دي فنکشن یې هغه بدلتا یا کمانډونه چې دي هغه به ورسره ووایو صحیح ده نن به خبره د اپریټرز وي صحیح شو اپریټرز یا اپریشنز موږ لرو لکه څلورګونې کومه عملیې چې اجرا کیږي یو څه دی مطلب ایډیشن دی صحیح شو بل همداسې مثال سبسټریکشن دی بل ډیوایډ دی او بل ملټیپلیکیشن دی ملټیپلیکیشن صحیح شو دا دی نو څه کیږي دې سره موږ وایو چې دې کې جمع کیږي ایډیشن باندې جمع دې باندې تفریق یا ماینس ته جمع به ولیکو سوري جمع هغه د ایکول مسله اوس رانیسي دلته به اوس فی الحال داسې یو څه ولیکو چې جمع او دلته څه ایکول دلته به مازه ټیکس واخلو یا داسې کوم دغه وسو چې ایکول او دا ډیوایډ ډیوایډ صحیح شو اینڈ ملټیپلیکیشن څه شو ضرب کومه ده او سوري ایکول راغله ماینس صحیح شو دغه کوم عملی چې داسې کېږي دلته اجرا کېږي او دا ډېر زیات استعمالېدونکي عملیې هم دي صحیح شو نو که موږ ایکسل کې څه کارونه کوو داسې ریلیټډ ټو فاینانس خبره راشي بیا دې کې دا عملیې اجرا کوو اوس دلته داسې یو څه فنکشن اپلای کوو چې دلته پی سپیشل کې به څنګه اپلای کېږي فارمولا اینډ فنکشنز ته خپله راځو هغې کې بیا ډیټیلز کې د نورې خبرې شته صرف اوس د دې کاپي او پیسټ ده که چېرته دغه فنکشن یې وي نو دې به موږ کاپي او پیسټ څنګه کولی شو د دې فنکشن نو دلته که زه کلیک کوم چې یو کس دی چې سیلري لري او دلته بونس لري صحیح شو چې څه بونس هم وي هغه ورته زه کلیک کوم چې دا بونس دی ورته راشي یا اوور ټایم یې کړی اوور ټایم دی ورته ورکړی شي صحیح ده دلته ورته لیکو 13,500 او داسې بیا ډریک کوو څو کسانو د لیست دی صحیح شو اوور ټایم په حساب باندې زه وایم چې یاره ټول امپلای چې څومره دي سیم کار یې کړی دی ایټ د څومره ټایمینګ چې کړی دی زه وایم چې 2 هاور پر هاور مثال دې ته ورکوم موږ 600 روپۍ یا 300 روپۍ یا 200 روپۍ څومره روپۍ تاسو سره دلته لیکئ اوور ټایم باندې چې څومره پیسې دلته ورکوئ اوس یو کس وایي چې دغه کم پیسې چې دي دا د نورو پیسو سره جمع کړه چې دلته ډایرکټ ولیکلی شي یعنی زه داسې نه کوم چې دلته ولیکم چې ټوټل دا خو فنکشن شو که نه ټوټل ایکول ټو سم او سم سره څه ولیکو دلته ایکول سم او سم نه وروسته دا براکټ جمع کا د بل براکټ سره یا سوري دا سیل جمع کا دې سیل سره او کلیک انټر جمع کیږي که نه رزلټ راځي همدا رزلټ زه یم چې همدې ډیټا باندې ښکاره شي په همدې ډیټا باندې بل څه دې راځي نه زه وایم چې دا جمع کوم نو څه به کلیک کوم تاسو به لومړی سټپ کې به همدغه ډیټا چې کوم تاسو ته وایي چې دا د بلې ډیټا سره جمع کا لکه سی ډیټا چې کوم دغه د بي ډیټا سره جمع کا نو کنټرول سی او سی نه وروسته کوم ځای کې جمع کا څونه ارقامو سره جمع کا هغه سلیکشن وکړه لکه دومره ارقامو سره جمع کوم یا د ټولو سره جمع کوم څونه چې تاسو هغه رینج انتخاب کو حدې سره څه وکړه هغه پیسې جمع کړه نو کنټرول الټ وي او څه ولیکم چې څه وکړه ایډ او ایډ نه وروسته اوکې نو څه به کېږي 14,200 14,900 14,000 200 نو هر یو کم دغه چې و عددونه و هغې سره دغه 200 جمع شو صحیح شو اوس یو کس وایي چې همدا 200 ته منفي که سیم رولز دي کنټرول سی او سی نه وروسته کنټرول سی اینډ کنټرول دا سلیکټ به کړو کومه ساحې نه دا پیسې منفي کوي نو دې نه منفي که کنټرول الټ وي او بیا څه سبسټریکټ کلیک اوکې نو دې نه به دا منفي کړي او که څوک وایي چې یاره دا ډیوایډ کا یا ضرب کا یا تقسیم کا نو دا به څه کوو دلته به کوو اوس یو کس ته زه وایم چې دی ټوټل معاش دی ټوټل معاش همدا دی 10 ورځو کې دا هره ورځ یعنې څومره معاش اخلي تقسیم یې 10 ورځو که ده دلته به کنټرول سی کو ده خبره باندې پوهېږئ دلته ګورئ دا کنټرول سی او دغه معاشونه په ورځ په حساب معلوموو نو کنټرول الټ وي او دلته څه ډیوایډ
صحیح شو او دلته کلیک اوکې نو اوس معلومیږي چې ورځې په سر باندې هر کس څونه روپۍ د چا 433 چا 450 چا 400 چا 483 نو دا هغه د ورځې پیسې نه موږ کولی شو د تقسیم هم وکړو پی سپیشل د لار نه دی ګوره ښه او بل څه دی دې نه علاوه که یو کس وایي چې یاره همدغه پیسې دي ته ما ته معلوم کړه چې 10 ورځو کې د 100 روپۍ کېږي د ورځې خو دومره اخلي 10 ورځې کې څومره اخلي نو دلته ولې زه کلیک کوم چې کنټرول سی او دغه کس ته ما ته معلوم کړه چې دومره کسانو پورې ما ته معلوم کړه چې دا 100 روپۍ اخلي د میاشتې له کلیک څه ملټي پلای دلته کلیک اوکې نو دلته معلوم شي چې دې کسانو دومره کلیر به دا رولز څلور اپریټرز دي او دا به انشاءالله فنکشنو کې مو خو دلته پی سپیشل کې داسې عملی اجرا کولی شو پې بل دین علاوه کنټرول الټ وی بل پکې سکپ بلانکس دی او ټرانسپوز اول بس ټرانسپوز وایو ټرانسپوز نه مطلب څه دی to convert or change row data to column or column data to row که یو کس وایي که نه چې یاره ما ته داسې دا ډیټا تیار دلته جوړه ده دې ایریا کې ما سره ډیټا شته او دا ډیټا زه څه کومه لکه زه لیکمه چې جنوري فبروري مارچ اپریل صحیح شو اینډ مئی او کس ویل چې دا څه نومونه داسې لیکل شوي یا سم دی که نه ډیټا داسې ده یا دا 1 2 3 داسې لیکلی دی چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 صحیح شو دا لیکل دلته شوي دي اوس وایي چې دا لیکل باید داسې نه وي که دا اوس څه دی دا کالم وایس دی که نه کالم وایس دی زه یم چې رو وایس دی وشي لکه 1 1 1 1 1 دا اوس رو کې یو رو کې لیکل شوی که نه صحیح شو خو زه یم چې هر یو رو د بیل بیل دغه واخلي لکه رو 5 دی رو 5 نه رو 6 دی ولی رو 7 هم داسې مختلف روګانې داسې واخلي ارقام واخلي کنټرول سی او څه کنټرول الټ وی او دا څه کا ټرانسپوز کا کلیک اوکې نو بس شي ډیټا موږ ته داسې ورټیکلی به چینج شي یا کالم ته به بدلی شي صحیح شو او که چېرته اوس دغه لیکل دي کنټرول سی دا زه یم چې یار دا داسې دلته راشي کنټرول الټ وی ټرانسپوز کلیک اوکې نو دلته به بیا داسې یو کالم کې بیا ښکاري صحیح شو ارو نه به چینج شي څه ته کالم ته به چینج شي نو موږ کولی شو چې کالم ډیټا رو ته چینج کړو رو ډیټا کالم ته اوس همدا اوس کالم کې لیکل شوی زه دا رو ته چینج کوم کنټرول سی او دلته دی دا چینج شي کنټرول الټ وی څه ته ټرانسپوز کلیک اوکې نو بیرته به رو ته چینج کېږي پوه شوئ په دې باندې ټرانسپوز سکپ بلانک کې به صرف څه به کېږي سکپ بلانک کې only those cell will be skipped which are not colored پوه شوئ یا موږ وایو چې داسې کېږي چې which are colored but have no data یعنی که تاسو داسې وګورئ دلته لږ غوندې باریکي لري ریپ ټیکس دلته مې څه ډیټا لږه جوړه کړه serial number name and post صحیح شو زه لیکم 1 2 3 4 او دلته ګورئ دلته اوس که زه دې ته بیک ګراؤنډ کلر ورکړم راشو دلته کلیک کو دې نه بیک ګراؤنډ کلر ورکړو کېږي که نه د ایریا نه داسې کلر مو ورکړو چې بلیک کلر مو ورکړو صحیح ده اوس دلته ټولو کې ډیټا شته کنټرول سی کما او دلته پیسټ کما او دلته کلیک کنټرول الټ وی او بیا کلیک کوم سکپ بلانکس څه فرق راغی نه دی راغلی که نه فرق به کله راځي ما وایي چې only those cell will be skipped هغه سیلونه به سکپ کوي د کلر وایس نه ها چې کوم یو کې صحیح ډیټا کلر وي اوس کلر شته که نه د لکه دا زه لرکمه کلر خو شته که نه خو ډیټا پکې نشته
نو دغه آپشن به څه کوي چې نو ډیټا نو دا به څه کوي دا به سکیپ کوي لکه دلته ګورئ کنټرول سی او دلته پیسټ کوم کنټرول الټ وی او څه سکیپ بلانکس اوکې نو اوس ګورئ ښکاري بلانکس کنه نو دا به څه داسې یو فرق به ښکاري چې کلر چې کوم دغه دی هغه به سکیپ کوي بلانکس وي کم سیریل نمبر نه دا ډایرکټ ما یعنی دلته کوم بلانک نه و کنه دلته بلانک ما چې کله کاپی کړ دلته بلانک نه و دی بل دی ډیټا کې بلانک ډیټا هیڅ نه و دا نه دی بلانک کنه دا سیریل نمبر لاندې دی کنه these are not blanks صحیح شو هغه هم دې سره دغه دی صحیح ده هغه د دې انډر راځي اوس پوه شوئ ها دلته به کلر ورکوم سو وایټ چې تاسو ته لږ پته لګي شته کنه اوس د دې دغه کلر شي دا ما یو سیل کې دا راځي ها بل پکې دی پیسټ as a link یا پیسټ لینک چې کوم ډیټا ده پیسټ لینک ډیټا کې بعد تاسو یو دوه درې خبرې دلته ګورئ دا پکې تاسو نوٹ کړئ یو پکې پیسټ لینک کې پیسټ as a link یا پیسټ لینک یو خو داسې مسله یې پیسټ لینک کې چې سورس ډیټا که چېرته داسې وي چې if changes in source data happen in linked data will also changed یوه مسله صحیح شو بله مسله داسې وي چې د دې اپوزټ ده د دې اپوزټ داسې ده که چېرته په لینک ډیټا کې موږ چینجز وکړو لینک ډیټا کې نو سورس ډیټا کې به چینجز نه کېږي صحیح شو خبره باندې پوه شوئ if changes happens in linked data there will be no effect on source data source data باندې به هیڅ نوع اثر نه کوي ها کله ضروري دی کله نه دی ضروري دا ولې پکارېږي څوک یې ویلی شي چې ولې پکارېږي دا پیسټ لینک څه دپاره how څنګه کله کله استاد موږ داسې کوو لکه یو ورډ فایل جوړوو که نه هلته حاضري بل شي جوړو یا داسې چې هغه سره د نورو فایلو سره لکه لینک جوړوو لکه ورډ کې استاد موږ د ایکسل فایل سره لینک جوړوو نو دلته لپاره چې د هغه لپاره چې اسانتیا لپاره موږ د هغه ورډ بیا دومره فیسلیټیز نه لري چې دومره چینجز کړي راولو نو دلته لپاره ایکسل سره لینک جوړوو په ایکسل کې چې کوم چې چینج راوړو هلته به موږ ته ورډ راځي بالکل لکه مین د دې هدف دی لکه شیرینګ دی شیرینګ فایل چې موږ شیر کوو فکر یو تاسو شیر فولډر جوړ کړو صحیح شو شیر فولډر کې تاسو سره د سی وی چې نیټورک کې د څلور یا 15 یا شپږ کسان دي سره یا داسې وکړئ یو سمال ارګنایزیشن دی او هغې یو څه ډیټا داسې ده چې هغه ډیټا باید نورو کسانو سره شیر شي او نو زه هغه شیر فولډر کې هغه فولډر اچوم چې هغه لینک ډیټا فولډر دی یعنی موږ ډیټا څه کړې کاپي کړې ده همدا ډیټا ده دا زه کاپي کوم دي نظر کلر به لږ چینج کوم کنټرول سی دلته زه څه کوم پیسټ کوم دې ایریا کې کنټرول وی ډیټا راغله کنټرول نو دغه ډیټا کې اوس څه کوم خو دا ډیټا موږ څنګه کړه پیسټ ډایرکټ پیسټ کړه زه به دا څنګه پیسټ کوم کنټرول دا به دیز نه ختم کو کنټرول الټ وی هغې نه سلیکشن اوس ختم شوی دی دیز نه به سلیکشن بیا وکړو کنټرول سی اینډ بک ټو کې دلته کنټرول الټ وی پیسټ کا څنګه as a link click paste link نو دا اوس as a link راغله دلته اوس وګورئ که څه چینجز زه دلته وکړم سورس فایل کوم فایل دی دا فایل دی کنه سورس اوس دې کې زه لیکم څه شفیق الله صحیح شو چینجز به چېرته شوي دې ایریا کې به چینجز شوي ګوره فرست نمبر کوم نیم چې دی هغه شفیق الله راغلی اوس که دلته زه بل نوم ولیکم دلته لیکم چې سید غیاس سید غیاس کې بس فساد دی ځکه نه کېږي بس ګورئ څه دی نمبر 2 کې ما هغسې نوم پاتې چینجز پکې نه اوس ګورئ که دا ډیټا موږ شیر کړي وي او د دې کې چینجز والا صرف حق زما دی
صحیح شو نو چا چې ښکاري هغه چې څونه چینجز وکړي هغه سورس فایل کې به هیڅ نوع چینج نه راځي لکه ستا فایل څوک نه ډسټرای کولی نشي چې هغه کې ډیټا چینج کړي څه وکړي څه وکړي که نه ډیټا کې به چینجز نشي راوستلی صحیح شو نو دا د دې ګټه ده بل راځو اوس دې کې خو انشاءالله نور څه نه دي پاتې پې سپیشل ما پوه شو ټول نه کنه بیا خو نه راځي لینک ختم شي کنه لینک ختم شو ما یې سیل لینک ختم شو او هغه لینک ختم شو ها اوس ګورئ بل دې کې څه دي نو